داسینا یو جانان زما قاتل دی زما زړه ور سره سم پکې شامل دی داسینا یو جانان زما قاتل دی زما زړه ور سره سم پکې شامل دی او د خپل خوار ولس غم زکه زما ځان دی د خپل خوار ولس غم زکه زما ځان دی چې بس دا زما د ټول ژوندون حاصل دی خواستم زار یوسفزی ته پښتانه ادبي ملګري پام مشر سکتر زار یوسفزی صاحب ته چې راشي او سلام وکړي دا من در شعرونه مخکې او کتاب یم چې دا د اظهار لمبې چې بری په ګوګل کې وجنم زه د جذبو انسان هر ځل د زړه په تل کې وجنم او هغې ته پته ده چې ما ته پکې سا ډوبېږي هغې ته پته ده چې ما ته پکې سا ډوبېږي زلفې خورئ وایي چې تا به په ځنګل کې وجنم تا د امن په حوالې یو څو شعر وي بیا یو نظم ویم چې امن ژوند دی امن روح د آدمیت دی امن ژوند دی امن روح د آدمیت دی امن څه دی امن مینه محبت دی امن ژوند دی امن روح د آدمیت دی امن څه دی امن مینه محبت دی او بدمنی به دې د خپل وطن نه وباسي بدمنی به دې د خپل وطن نه وباسي دا رښتیا ده دا کوټه دی حقیقت دی بدمنی به دې د خپل وطن نه وباسي دا رښتیا ده دا کوټه دی حقیقت دی او کیسف خپل دشمن چې د دشمن په کور کې بخي خپل دشمن چې د دشمن په کور کې بخي خلقو واورئ دا زموږ د دین فطرت دی خپل دشمن چې د دشمن په کور کې بخي خلقو واورئ دا زموږ د دین فطرت دی او خوشحالي او سوکالي زموږ حق دی خوشحالي او سوکالي زموږ حق دی امن ښه دی د دې سیمې ضرورت دی خوشحالي او سوکالي زموږ حق دی امن ښه دی د دې سیمې ضرورت دی او دا مرغۍ چې د آسمان په لور الوزي دا مرغۍ چې د آسمان په لور الوزي زاره پوشه دا د امن برکت دی دا یو نظم ویم چې سرخطې دی چا ته به ویمه چې جنت د ورانولو نه وي اوس په غرض د سیل زموږ کلي ته مه راتلمه هغه شنه غرونه په لوګو کې د بارودو پټ دي هغه سیندونه اوس شنه نه بهېږي تور بهېږي هغه ګلونه مرور دي چا ته نه خاندي اوس هغه وریځې د آسمان په منځ کې لوبې نه کړي مازیګرونه د وحشت له وجې غږ نه کوي هر یو وګړی سا نیولی د مرګي د ویرې د هرې میندې په لیمو کې د قصه د وینې د چا د سر نه سورې تلې د چا غېږ ورانه ده څوک د ارمان په سرې داسې جړېدلې ښکاري د چا د خیال او د چا د خیال او د خوبونو دنیا اور اغستې د ګل په غېږ کې د رنګونو دنیا اور اغستې نه ابشارونه اوس مستي کوي سندرې وایي نه اوس د جونو په لاسونو کې بنګلې شړنګېږي نه اوس په لاسو د خپل یار نوم په نکریزو لیکي نه اوس شوخي کوي نه سترګې په رنجو توروي نه اوس د غره لمن لذي د خپل لالي په تمه او دا د ټوپک د ډزه ټولې ترېدلې مرغۍ په سانګو نه کېني سندرې د الفت نه وایي نه پسرلي راځي نه راج د سرو ګلونو راځي چا د ښایست په تصویرونو خاورې واړولې چا په سپرلي سپرلي ماحول کې لمبې بلې کړلې چا د جانان د سرخو شونډو نه خندا وتروړل چا د ژوندون د ځلېدلې مخ رنګونه یېوړل زه چا نه ملا وتړم چا له شاباشۍ ورکړم چا له الزام ورکړم د چا په مټتم غوتړم چا له احساس د ژوندانه د رنګینو ورکړمه چا ته به ویمه چې جنت د ورانولو نه وي